علیکم منوال زیم اسدلی ستاسو رور ستاسو قربا او نن راغلی خوراک محل هوټل ته صدوم ټی ویم راوړلې جی خلیل بھائی اسلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم اول نه خو د چینل مونږ ډیره شکریا دا کو چې په دومره نیمګړی وخت کې مونږ راغې او چې کوم دې مونږ خوراک محل هوټل ته راغلی یو او د خوراک محل هوټل ناشته چې کوم ده زه د مردان په خور ناشته ته اون نه رسی ځکه چې د دې ډېر ښکلی خوراک دی نو بیا خو مونږ کراچۍ ته هم ځو نو په لارې به روټۍ نه خورو چې څوم خوراک محل کې روټۍ نه خوړلې ځکه چې د دې خوراک محل روټۍ ډېره خوږه وه او بلکې چې پیزا ته وګورې نو ته به وایې چې د مری نه هم ښکلی ده نو د خوراک محل هوټل مونږ ډېر دغه کوي شو ځکه چې دلته یو جومات دی هغه هم ډېر ښایسته جومات دی او ډېر ښکلی فضا ده نو بس اسد بھائی راځه چې تاسو خوراک محل هوټل وښایو نو مونږ راغلي یو د ناټیانو نه بره په بونیر روډ باندې یو ډېر ښکلی هوټل موجود دی خانپور کلي کې خوراک محل هوټل دی دلته ډېر ښکلی کانه پینه میلاویږي او یو ډېر ښه لوکیشن دی د غرونو په مس کې دی او دلته جومات هم موجود دی نو راځه چې مونږ سره د خوراک محل هوټل سیل وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام دی هوټل کې څه څه میلاویږي داسې یاره جی مونږ خو دا هوټل د عوامو دپاره کولاو کړی دی دی کې د بونیر روډ دی مین روډ دی په دې کې ښایسته ښکلاګانې او د خاص کار ده په دې کې د ګرمۍ په موسم کې خلک دلته چکر ته راځي او دلته ښکلي کانې میلاویږي لکه افغاني خوراکونه پولاو شو داسې نمکین شو دم پوخ شو کړای چر شو او مټن کړای شو داسې وغیرہ نور ښکلی فضا ده ښکلی ماحول دی تاسو ګورئ جی د چکر ښکلی ځای دی او مونږ د میلمنو ته هر ټایم ویلکم وایو چې دلته بس راشي او هر ټایم تابعدار جی تاسو د دې د خولې نه پخپله واورېدل دی وی خوراک محل هوټل ته یو پیرا خامخا راشي او خوراک محل هوټل خوراک تاسو لازمی وکړي زمونږ د ذاکر استاد یار سره هغه هم تاسو سره یو څو خبرې وکړي او تاسو ته خپل ځان معرفي کړي مشر راشه د ذاکر خان سره چې د دې هوټل خوراک محل مالک ته دغه سره مونږ یو څوک خبرې کول غواړو السلام علیکم جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زه ستاسو د دې چلن ډېر مننه کوم چې تاسو زمونږ د زی تراله او دا هوټل ته زمونږ چې کوم د پروګرام د تاسو د ټولو کتو ان شاء الله نور به مو ګوره او دا خو د په د رستم روډ خانپور په مقام باندې دی او زمون سره ان شاء الله چې هر قسم نمو سره با پرده زینوم دی د زنانو د پاره او مطلب چې کته سره پار کوم دی را سره او د سیر سپاټه پر یو خپل مقام دی د دغه د پاره د وړو ماشومان د پاره راتلو دلته لا تک د پاره او زمون سره کانه به ان شاء الله چې دا منګه دا کوشش چیر زمون سره کانه خپل صفا سوترا او په خده کې او په نه باندې ریټ تل کوم له شي او دا زمونږ د غړي او تاسو زه ډیر مننه کوم چې تاسو زمونږ د لږ وخت تاسو یې زمونږ د پاره او تاسو رااله مهرباني جی دا سه یو کس ته چې غنن خوراک محل هوټل ته راغلی او دلته خوراکو کو او د دنه معلومات کو چې د خوراک محل هوټل څنګه خوراک دی السلام علیکم بس الحمدلله زمونږ د خپل ټول مرګي د ناشتي مونږ د میرالی کړی یو او د خوراک محل هوټل تقریبا 2-3 کالو شو چې سٹارټ شوی دی او دا مرګری راغلی تقریبا د دې 15 پک میاشتو شو د هوټل کې او چې د کم دنه کسان ندی خو خوشاله دي او خطه به تتلی کی او هر یو مرګری دا وی بیا بیا چې ان شاء الله کې خیر جدرا اعظم په دې روډ باندې د مردان نوالي تر سواړه پورې ان شاء الله خوراک محل هوټل کې بده دمه کومه چې به به کس کوم روټه به کوم او د دې ډېر خپل پیدا ده او هر طرف ته شین ماحول لګه د جنت ماحول چې د غرونو ماحولون چې دا ان شاء الله د جنت ماحولون دي او زمنګ د مشران دي د اخر بچا دي الا بل مشر دي الحمدلله دي خو کوشش کې خپل مرګرو ته وي چې به مل مر دي خې کرامې کوي او خه قدرې کوي نو هر یو مل مچ دي نه دي ان شاء الله خوشاله بده بیا په دوباره به ان شاء الله بل دغه پورتل کې د منه کې دی هوټل د برا دي مهرباني خوراک محل د مالکانو نه او د استادانو نه دا وریدل چې غي وی چې خوراک محل ته یو پیره خامخه راشه او ډیر خولي موسم دی او ډیر خولي ماحول له یه یه واغان لګي ډیر خولي په زیاده او دا د غرونو په مس کې دی یو ډیر خولي هوټل دی او په بونیر روډ باندې په مین روډ باندې موجود دی او جمعات پکیم دی نو غوی خوراک محل
هوټل والا دا وایي چې یو پیرا خامخا راشي او مونږ تاسو ته ویلکم وایو کې زمونږ سره زمونږ یو ډېر خوږ ملګری پر خدلی بای ناستې نو مونږ دغه نه د خوراک مخل هوټل باره کې یو څو تپوسونه کوو. فرحات بھائی وعلیکم السلام د صدوم ٹی وی ډیر مننه ډیر شکریہ چې دې دلته رالو او مونږ خو پخپل د دې رستم سرکاوی علاقې نه راغلی یو او دلته خوراک کو چې مسکلا ډیر مزیدار ماحول دی ډیر صفائی دی ډیر ښکلی لوکیشن دی او دا ډیر خوراک محل ډیر ښکلی هوټل دی او د بنیر په روډ باندې دی او نږدې او سرکته یو پارکم دی او دا خانپور علاقہ دا او په دې خانپور علاقہ کې راځي دا دنیا روډ دا ډېر ښکلی لوکیشن دی او ډېر ښکلی خوراک هم دی. ډېره مننه پر خدلی بھائی ډېره مننه. دلته پکې یو ټیک شاپ هم دی د مصری دکان دی تاسو ته پینچر پینچری دکان هم دی پینچر به پکې هم اچوي چې ټیرونه میرونه درته خراب شي ځکه چې روډ دی کنه. دلته چې د چا سره زنانه راشي نو د دې ډیره پړده بهترینه پړده ده او دلته زنانه په ډیر ښه لوکیشن کې ځکه چې شاته غره ورته هم ښکاري شیشې دي د ګولي د غره طرف ته نو دې ډیر ښکلی پر امن ماحول دی د خوراک محل هوټلو. علاوه خوراک محل هوټل 24 ګنټې کولاوي او د خواتین د دې نه علاوه د خواتینو دپاره پکې خاص د پردې ځای هم شته. مین صاحب چې د دندې دا ماحول چیک کو تاسو به ډیر ګرځیدلی او د پېښور او ډیر خیسته خیسته هوټلی بم لیدلی خو چې مونږ خوراک مخل ته رالو نو زمونږ نه هغه پېښور غټې غټې هوټلې هېرې کړې ځکه چې یو ډیر بهترین ماحول دی یو ډیر ښه لوکیشن دی یو ډیر ښکلی ځای کې دی. تاسو دا وګورئ دا د لیډیز دکان ځای دی څومره بهترین دا جوړ کړی که نه. ما تاسو چې دا چای تیار کړل دا تاسو څومره مهنت سره ډیره ښکلی چای تاسو وګورئ که نه دا کیمرامین صاحب دا کیمرا دی چای ته ونیسئ ډیره ښکلی چای د تیار کړل او د چای سره به نور څه میلاویږي؟ چای سره حلوا میلاویږي بسکټ میلاویږي څه شی وایغه میلاویږي دا وګورئ تاسو ډیره بهترین طریقې سره دی ډیره ښکلی حلوا تیار کړې ده او دې کې دی بلاشي میوې اوس کې دي پکې تاسو وګورئ شوارې دي پکې دی کې ډېر پسته او بادام پکې هم دي مکس کړي تاسو وګورئ کیمرامین صاحب ډېره ښکلې حلوا دي جوړه کړې ده کابلی پولاو هم ډېر ښکلې خوراکونه میلاویږي دا تاسو چک کړئ ډېر ښکلې چاول دي کابلی پولاو دی زمونږ صدوم ٹی وی دلته راغلی او دلته مونږ یو ښکلی ویډیو جوړه کړې نو هغه زمونږ هوټل والا مونږ له ډېر غټې چیسکو او بس زمون د ویډیو بس اختتام دی مونږ بزو وسو او د بلې ویډیو د پر مونږ اجازه راکې ده الله پاک.